او دا توای چې سحکل تم پوچا میو چې دا اګران دا اولی دا سحکل چې ګندور کال جو چې ګندور ډیر ګران دی هغه انډیا نه په پن لار باندې راځي دا اکثر کر راځي نو په او ډار باندې راځي او یو انځر چې کوم دا سحکل ډیر چات ګران دی هغه د انډیا دا ټول شي دلته موږ ډیر کم راځي دا غي په وجه باندې کیلو په سو دی تقریبا لکه 1000 نو ولا 2000 پر کیلو شته دا انځر هاجو او بل تاسو چې کاجو ګران جوړه او کاجو ګران هوس لګل د غیر ریټ دوباره بیا لاندې روان دي تقریبا 2000 رسیدل او 1600 پر راځي او چلغوزه څنګه ده چلغوزه نن سبا تقریبا 3000 روپیه کیلو ده ښه چلغوزه په دې سرځ کې زیات کوم خوش میوه په دې د ټپې خبرې اخروټ بادام چلغوزه انجیرم لکه خلک خوښه دي دی ملکونه سره زمونږ کې انډیا شو افغانستان ته د سره زمونږ کوم سیاسي حالات چې دی دا په خوش کې میوي کاروبار باندې ما سره چې سلګ ډیر جوړ اکثر لارې بند شي کنه او چې لارې بند شي بیا ټول بغلال او کم کم زاینونه خوش کې میوه راځي کم ځای څخه دی پاکستان کې خو زیات را لکه خپل اخروټ ډیر راځي د پاکستان خوبانی شو اخروټ شو دا راځي دا نرم مسوک نه خوبانی دا راځي او افغانستان مختلف زیات تر افغانستان راځي بل امریکایان هم پکې راځي امریکایان بادام راځي دا بادام ګری شو دا سره بادام کاغذ چې ګوري او ایران سره راځي ایران نه کشمش راځي پسته راځي چانه راځي مختلف قسمه شي نه دی دا واړه سيزه کې څه غوړې ته پاکستان خوش میوه خای ته بار ملکی نه زیات تر افغانستان خوش میوه خای خوش میوه زیات تر افغانستان او صح کال کاروبار څنګه دی صح څنګه بس گزاره ولا دي اصل کې ریټ نه ډیر زیات دی هغه په وجه خریداران چې ډیر کا کالم نو چې 4 کیلو هغه شاغه اوس په 1.5 کیلو ولي 10 لکه مثال ما هو د 100 کیلو علی هغه اوس 1.5 کیلو دی یا په ولي لکه علی خو کم دی ډیر مې باندې دوه صح مې کې دوه صح خبرې کوي